السلام علیکم ملګرو ویلکم ټو مهران ډیزاینز څنګه چې په تیر لیکچر کې مونږ خبرې وکړه چې دا کورس مونږ په دریو پورشنز کې ډیوایډ کړی دی هغې کې تیوري وه سافټویرز وو او چې کوم دی ورسره لاست پورشن چې کوم و هغه د پریکټس و نو مونږ سټارټ اخلو د تیوري نه تیوري کې ما څنګه تاسو ته ویلي وو په دې کې څه بلډینګ بلاکس دي څه ایلیمنټس اف ډیزاین دي سمپلی دغه مونږ ډسکس کوو دومره ګران په هغې کې څه شته نه اوس مونږ خبره کوو چونکې د هر څیز زده کولو دپاره د انټرسټ او د پیشنس د دلچسپۍ ضرورت وي همدغه شان ګرافیک ډیزاینینګ هم داسې یو فیلډ دی چې په دې کې تاسو ته د پیشن او د پیشنس ضرورت دی پیشن مطلب د دلچسپي انټرسټ په یو څیز کې دلچسپي لرل پیشونیټ د یو څیز زده کولو په باره کې په هغې متعلق چې تاسو څه انټرسټ وي نو که ستاسو په دې کورس کې په دې ګرافیک ډیزاینینګ کې ستاسو انټرسټ وي نو تاسو به دا ډېر په ښه طریقه زده کوئ همدغه شانتې که تاسو پیشنس ته مونږ وګورو پیشنس دی صبر نو د صبر مطلب دلته کې دا دی چې مونږ زیاتره فوکس زمونږ په فریلانسینګ مارکیټ پلیسز باندې دی نو اکثر مونږ ته داسې یو کلاینټ میلاو شي چې هغه د خاص ډیزاین زمونږ نه مختلف قسم ویریشنز غواړي چې د دې ډیزاین مونږ ته یو څلور یا پنځه یا شپږ ویریشنز راکړه نو همدغه ټایم کې به بیا مونږ د صبر نه کار اخلو ځکه چې مونږ یو پروفیشنل مارکیټ پلیس کې یو هلته کې مونږ ځان له خپل یو کیریر جوړول غواړو نو دغه ټایم کې به هم تاسو صبر کوئ اکثر داسې هم وشي چې کله تاسو یو ډیزاین جوړ کړئ نو په هغه ډیزاین باندې بیا دوه قسمه فیډبیکس راځي یو پوزیټیو فیډبیک بل نیګیټیو فیډبیک نو پوزیټیو فیډبیک خو چې راشي هغه خو به یقینا چې ستاسو هغه انټرسټ په ګرافیک ډیزاینینګ کې ښه سوی واشي خو که چېرته د دې برعکس تاسو باندې نیګیټیو فیډبیک راشي نو بالکل تاسو به بالکل نه دغه کېږئ چې بس د ګرافیک ډیزاینینګ نه به کلار شئ یا ستاسو چې کوم انټرسټ دی هغه به نه ډاون کوئ بلکې تاسو به په هغه خپل ډیزاین باندې کار کوئ او امپروومنټ به په خپل ډیزاین کې راولئ چې تاسو په څه طریقه باندې هغه خپل ډیزاین امپروو کړئ نو دا دوه څیزونه ایز ا ګرافیک ډیزاینر چې تاسو ګرافیک ډیزاین سټارټ کوئ نو تاسو لپاره لازمي ده چې تاسو دا دوه څیزونه ډېر زیات وپېژنئ او په دې باندې دا خپل دماغو کې کېږدئ چې دا دوه څیزونه به زه په ځان کې پیدا کوم پیشنس او پیشن د هغې ورپسې مونږ سره وټ از ډیزاین که ستاسو نه څوک تپوس وکړي چې ډیزاین څه ته وایي نو ډیزاین به زه سمپلی ووایم د ډیزاین ډیفینیشن په مختلف ځایونو کې مختلف قسم خلک مختلف طریقې باندې کوي نو ډیزاین چې کوم دی زه به تاسو ته به سمپل په الفاظو کې ووایم چې ډیزاین از ا پرابلم سالوینګ اکټیویټي ډیزاین چې دی دا یو پرابلم سالوینګ اکټیویټي ده په دې کې مونږ د یو پرابلم سلوشن فایند کوو د هغې څه حل معلومو د یو مسلې حل مونږ معلومو په یو هغې ته مونږ یو ډیزاین وایو مثلا که زه تاسو ته مثال درکړم دا ټایم زه د ډیزاین خبره کوم زه د ګرافیک ډیزاین بالکل خبره نه کوم زه صرف او صرف تاسو ته وایم چې یاره ډیزاین څه ته وایي نو تاسو دا خپل ذهن کې کېږدئ چې زه دا ټایم صرف او صرف د ډیزاین خبره کوم د ګرافیک ډیزاین خبره زه لا نه کوم ډیزاین څه ته وایي ډیزاین از ا پرابلم سالوینګ اکټیویټي ډیزاین یو پرابلم سالوینګ اکټیویټي ده مثلا یو انسان دی هغه ستړی شوی دی په لاره باندې راغلو منډې ووهلې ستړی شوی دی اوس دی چې کله یو ځای ته ورسي نو ده ته د ټول نه زیات ضرورت به د څه ده ته د دمې ضرورت دی چې دی ریسټ وکړي نو کله چې دی راتلو او دی راستړی شوی دی دا د یو پرابلم دی مسله ده اوس د دې مسلې سلوشن څه دی چې دی ریسټ وکړي دی ارام وکړي کیني نو چې دی کیني دی او په یو چیر باندې کیني همدغه شانتې دا چیر چې کوم دی د دې مسلې حل دی د د پرابلم سلوشن دی نو تاسو د چیر ته ډیزاین ویلی شئ ٹھیک ده نو ډیزاین از ا پرابلم سالوینګ اکټیویټي اټس ایزي په دې کې چې دومره څه راکټ ساينس نشته بیا چې کوم دی د ډیزاین مختلف قسم فیلډز دي لکه ګرافیک ډیزاین چې کوم دی دا د ډیزاین یو فیلډ دی فیشن ډیزاینینګ چې دی دا د ډیزاین یو فیلډ دی پروډکټ ډیزاینینګ د ډیزاین یو فیلډ دی ټیکسټایل ډیزاینینګ د ډیزاین یو فیلډ دی دغه شانتې مختلف قسم آرکیټیکچر ډیزاین شو داسې که تاسو نور ډیزاینینګ وګورئ نو دا د ډیزاین فیلډز دي اوس چونکې زموږ دا کورس د ګرافیک ډیزاینینګ حوالې سره دی نو موږ ډسکس کوو چې ګرافیک ډیزاینینګ څه ته وایي نو what is graphic design نو graphic design زه دغه شان تاسو ته څنګه ما وویل چې د دې graphic design definition هم خلک په مختلف قسم ډیزاینرز مختلف قسم خلک د دې definition په مختلفه توګه باندې کوي موږ به simply الفاظو کې ووایو چې to convey a message visually graphic design is something to convey a message visually graphic design چې کوم دی د دې په ذریعه باندې موږ څه کوو خپل یو میسج خپل یو پیغام هغه visually convey کوو بیا
لکه څنګه که تاسو وایئ چې یاره څنګه مونږ خپل میسج ویجوالي کنوی کوو، نو که تاسو وګورئ چې کوم اکثر تاسو په دې روډ باندې ځئ، نو تاسو ته ساین بورډز لګېدلي، مختلف قسم ساین بورډز لګېدلي، په هغې باندې څه ساینز ورکړي چې دا روډ چې کوم دی دا پلانکي ځای ته تللی، دا روډ چې کوم دی دا پلانکي ځای ته تللی دی. نو د دغې ساین بورډز په ذریعه باندې مونږ ته څه شي، مونږ ته پته ولګي چې دا لاره چېرته تللې ده او دا لاره چېرته تللې ده. حالانکې هغه مونږ ته څه چغې خو نه وایي چې ته په دې لاره لاړ شه، په دې لاره مه ځه، خو د هغه ساین بورډ نه مونږ ته پته ولګي چې مونږ له په کوم طرف تلل پکار دی. نو سمپلي دغه ګرافیک ډیزاین دی، د دې په ذریعه باندې مونږ میسج ویجوالي کنوی کوو. بیا یو ګرافیک ډیزاین یا یو ډیزاین چې مونږ جوړو دا زمونږ د دریو څیزونو دپاره جوړو. درې مقصدونه یې زمونږ، یا خو مونږ څوک انفارم کوو، یا یو ډیزاین مونږ د دې لپاره جوړو چې مونږ څوک انفارم کړو، یا مونږ یو ډیزاین د دې لپاره جوړو چې مونږ څوک ایجوکیټ کړو، یا مونږ یو ډیزاین د دې لپاره جوړو چې مونږ څوک پرسوټ کړو. اوس د فرست ون چې کوم دی ټو انفارم مطلب مونږ څوک انفارم کوو د یو ډیزاین په ذریعه. نو که تاسو وګورئ اکثر خلک سوشل میډیا پوسټ جوړ کړي د فیسبوک دپاره، انسټاګرام دپاره، او په هغې کې داسې څه لیکلي چې د څه څیز په باره کې خلک انفارم کوي. ټیک ده، د څه څیز په باره کې خلک انفارم کوي، څه انفارمیشن ورکوي. بیا ټو ایجوکیټ مطلب خلک داسې هم اکثر یو ډیزاینز به تاسو د نظر نه تیر شوي چې هغې کې خلک څوک ایجوکیټ کوي چې یاره تاسو چې کوم دی کووډ دی نو د کور نه مه وځئ. نو دا خو خلک ایجوکیټ کوي چې تاسو مه وځئ د کور نه، یا تاسو چې کوم دی د یو بل په منځ کې 6 فوټه فاصله ساتئ. نو دې دپاره اکثر خلک ډیزاین جوړ کړي. دا خو ما تاسو ته هسې مثال درکړو، خو ډیزاین مونږ د دې دریو څیزونو دپاره جوړو. اخري چې کوم دی هغه دی پرسوټ. نو پرسوټ مطلب دی یو انسان په یو څیز باندې منا وهل. لکه مطلب که تاسو وګورئ مختلف قسم پروډکټس چې کوم دي، لکه فرض کړه لیپټاپ دی، موبایل دی، هغوی چې کله خپل ایډورټایزینګ کوي، خپل یو ډیزاین جوړوي، نو هغه د دې دپاره جوړوي چې د هغوی چې کوم دا پروډکټس دي دا خلک واخلي او دا استعمال کړي. یا که تاسو داسې بیوټي پروډکټس وګورئ، فیرنس کریم وګورئ، یا داسې بلیچ وغیره وګورئ، یا داسې نور داسې پروډکټس چې هغه خلک استعمالوي ډیلی لایف کې. نو د دې چې کوم ایډورټایزمنټ دوی کوي هغه که په سوشل میډیا باندې، هغه که چېرته پرنټ میډیم وي، نو د څه دپاره کوي؟ دې دپاره کوي چې هغوی خلک پرسوټ کوي، چې دا خلک ولګي او زمونږ دا پروډکټس چې کوم دي دا استعمال کړي. نو دغه شان تاسو په دې لیکچر کې وپېژندل چې ډیزاین څه ته وایي، ګرافیک ډیزاین څه ته وایي، او تاسو چې کوم دی په دې باندې پوه شوئ چې مونږ به د ډیزاین د دریو څیزونو لپاره استعمالیږي، یا مونږ څوک انفارم کوو، یا ایجوکیټ کوو، یا پرسوټ کوو. په نیکسټ ویډیو کې به د یو نیکسټ ټاپک باندې خبرې کوو. تھینک یو سو مچ.